د ټولو ناول خوځا د پاجاور او د مومن ډیرو قدرمنو عزتمنو مشرانو ان پی اے کان چې سمرا صاحبان دي، ایم این اے صاحبان، سنیٹران صاحبان، ملکان صاحبان، کشران ورونه ټولو ته د کوکشیر قوم د طرفه، د الحج د طرفه، د الحج د جرګې د طرفه، د ټول افریدي د طرفه، د زړه د کومې دا ستړي ماشي ویو چې ستړي ماشو په خیر راغلو، همیشه راشو، الله خوشحال او آباد وساته. بیا مې دا ارز کوله چې دا د مومن کشران چې کوم دي، دغه نه زه خواست کوم چې هغه په دا کورسو کې دي چې دا باجوړ مشران اوچا چې دلته کښېني او لږه خبره وشي، نو بیا به انشاءالله تعالی حاجي صاحب بې خبره کوي او هغې نه پس به بیا انشاءالله اجتماعي دوا کوم خبره به روانه. د پاجاور او د مومندو د ټولو قومونو د مشرانو د پارلمنټری د ملکانو صاحبانو او کم نور مشران راغلي وو، د تاسو ټولو ډیره شکریا ادا کوم چې د خیر په خبره کې تاسو تکلیف وکړو. الحمدلله چې څنګه کم روایت مونږ ته د پلار وی نیکه نه پاتې وو، هماغه روایت الحمدلله چې نن دغه جرګې نه په حقیقت کې څرګند شول. ټیک ته چې مونږ باندې تیر لس پنځه لس کاله داسې تکلیف تیر شوی چې مونږ سره ټول د قبایل او پښتانه ډېر لرې کړي وو، خو انشاءالله تعالی چې تاسو غوندې مشران و تاسو غوندې درانه و غیرتمن کشران دی چوي، نو هغه تکلیف راشي، خو تکلیف نه بعد بیا هم الحمدلله همدغه شان د سره یو ځای کېږي او یو ځای سره کښېني لکه څنګه تاسو سره کښېنستو. اوس انټرنیشنلي د کرونا وایرس مسله راغلې ده، دا په حالاتو پورې خبره کوم چې حرم بند شو، پکې تراوی بند شوې، مفتی اعظم یې فیصله وکړه چې اختر لمونځ به هم پکې نه کېږي په مسجد نبوي کې. نو دا حالات تر څو خو تکړه خلق هغه وي چې چا تکړه مشران وي، نو الحمدلله چې تاسو مونږ تکړه مشران یو، نو دغې بجې نه الله پاک واپس مونږ هغو خبرو ته وښې ته راوستلو چې کوم دی مونږ تاسو میراث وی پلارونه وی نیکونو نه. نو دا یوه د خیر خبره ځکه زه ورته خیر ګڼم چې مونږ تاسو ډېر په حساب کې سره بالکل داسې سټیج ته وتلي وو چې لرې شوي وو، سره څوک به وزه وو څوک به بل ځای، خو الحمدلله چې دا یوه ابتدا صرف د مونږ د باجوړ قومونو یا د مومند قومونو یا مونږ د خیبر نه دو، دا خیر و انشاءالله تعالی چې ټولو قبایلو ته ټولو پښتنو ته چې په هر ځای کې وي د خیر ورسیږي، که خیر وي انشاءالله تعالی. نو مونږ د خبره دغه ځای نه شروع کوو چې اوس اول مومندو عزیزانو ته ویو چې دو کومه کمیټي جوړه کړې ده، هغه کمیټي پارلمنټیرین یې او څلور اسره چې کوم نور د صافي قوم مشران دي، هر قوم یو یو مشر. اولو مونږ خبره دغه سره شروع کوو، بیا نه بعدو که خیر وي انشاءالله تعالی مونږ سره په مشترکه طور باندې خبره کوو. نو دا مونږ د نن ورځې جرګې ابتدا به وي او مخکې وسن سره کېږو، باقي د ځایونو مسله تکلیف نشته، که څوک سره خبیلېږي خبرې سره کوي مشوره سره کوي، نو پاس حالم هم دی لاندې هم حالونه دي، اورې ویجرام دو چې په کوم ځای کې هم سره کښېنستی شو که نو، نو تاسو ورته ناستو مونږ د خپله خبره ته شروع کړو که خیر وي انشاءالله تعالی. داسې هم ملک بله خبره خو نه پته شوې نه، خو دو خوښه ده، ما خو ته وویل چې کوم سره ګیلېږي مشوره سره کوي، پاس هم حال شته، چمان هم شته، لاندې هم حالونه شته، که په لسو شلو کسانو کې خبره کوي، که غونډ مومن سره څه خبره کوم، هلته سره بیلېدای شو، چمن هم تلی شو، تاسو سره خپلې خبرې کوو، مونږ د خپلې جرګې چې کوم ملګري یو مونږ سره خپله خبره شروع کړو که خیر وي انشاءالله. بس تاسو سره د مومن اول مشوره وکړو په خیر سره او سلار وکړو چې بس خبره سره هغه وکړو که خیر وي انشاءالله. څنګه چې دوه چمن کیوں کیا
کته دا درمانه نه لیسه مله چې پتا سي بلی ورڅو ولا تاسو سره کوو.